د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت شروع مکڑی و تیر کال د ربیع الاول نا الحمدللہ بیا د ربیع الاول میں شروع شوا او تیر جمعو کی می دا مکی مکرمی دا فتح بیان کریم مکہ مکرمہ چکل فتح شوا مکینا یو سل کلومیٹر لری یو علاقہ دا طائف و توی اگه طائف سر نزدی اسو قومون و سیدل چاہیے تے حوازن و سقیف وی او دا قومون چی و سیدل دا پا طائف کی و سیدل پا حنین کی و سیدل او اوتاس دے علاقوں کی دا پاتے کے دل دا در علاقی خلق تقریبا کافر و لا ایمان نور اوڑے نغی وی ارے دل چی مسلمانان خورا لیلو مکی فتح کراسے نپا مونگ را نشی او پا مونگ حملو نکی نو دا در حنین او اوتاس او دا طائف دا دا کل نمون دی دا علاقوں نمون دی دا دے خلقو دا غی حوازین دا قوم نمو او سقیف دا قوم و دا خاندانون نمو دی دا خپل طرف نیو لخکر تیار کرو دا شل و ذر و کسانو اوی چکا مسلمان پا مون حملہ کئی نمون پی مخ کے ولی نشو دا ریر جنگجو خلقو او خصوصا دا غشو دا وشتو دیر روی مہارت ایلارو نو دا 20,000 کسانو شلو قزرزرو کسانو لخکر تیار کو پا مکہ باندے دا حملے ارادہ لرنا جی مسلمانانو مکہ فتک لمن با پی ورشو حملے با پیوکو دا مکہ باتے واپس ازادکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا چکل پتاو لگی دلا نیو صحابی دا عبداللہ ابن ابی حضرت رضی اللہ عنہ دے اولے گو بطور دا جاسوسے چی تلاو شو تا معلوماتو کزا مو خو ارادہ نیشتا خوا مو خو مکفتا شو واپس زو تا معلوماتو کزا خلق واقعی مو پس را روانی او دا خبر رشتو نیوی چی مو نمو دا تیاری وکو اگا صحابی عبداللہ ابن ابی حضرت رضی اللہ عنہ لارو معلومات وارشتل واپس راری ویدا اللہ رسول خبر ٹکتا دشلو زرو قصانو لخکر تیار کرده او چه کمی مشر ده مالک ابن عوف دا غنمو مالک ابن عوف دا طول قوم مشری داس که غشت را او دارا روان ده حضور پاک مجبوره شو چه کس من نزونو ام بده ده او کمون واپس مدینه تا زو دا خلق را لنو پا مکہ که دا لگ دیر مسلمانان دی دا بطول ختم بکی او سوکو نو حضور پاک امیرا دولر اللہ دا نبی علیہ السلام سر لس زر کسان اغو چی دا مدینه شریفی نرا غلیو او دو زر کسان دا مکی داور سر مرگری شو پا مکہ که چی نبی کم مسلمانان شو او دا مسلمانان دا دول اسو زر اللہ کر روان شو اغید شل زر دی دی قوم کی او صلیب درید ابن سمنو میوڑک تجربہ کارو دا جنگ بیر ماہرو پستر گوڑندو اگر معلوماتو آغشتل اگر وقت دا جنگ طریقی اصول اخل جی بدی طریقہ با جنگ کوئے اے زان سر روچت کا پا زانگو کی روچت کا بیتا مونگ سر اللہ شا نظر خودی نلگی خو مونگ با پوئے کے نو یو علاقہ دا حنین وطاوئی دوی که دغا دیل رو رسیدل دبت بار بار تفوس کو دا کم زیده دا کم زیده مخی خو بیناو دغا وخلود شویو وی سیب دا حنین دی وی دا جنگ دا فارا دا فٹ زیده دیر علا زیده دا دا سلا رده چی مسلمانان پا دی دا رتی ریگی او تاسو تا گیر چا پیر غرو نونی سی چی دی پا دی دا رازی نمونگ با پی ناگهانی دا غشم حملو کو دا تورو حملو من پیو کو دی که ترسو زن سمینو مونگ بے ختم کو دی با یو خواه غر تا منده وی مونگو تا پا غر بناسیو
بل غر تبا منده وی مونگ ورطا بیا پا غر ناسیو دی برا خاتیم غر بانده خاتلم گرانی اخ پلی مورچی دل تا پخی مضبوط جوڑه که مخم باو تونیسو شابا مور تونیسو کلی با میانس که گیر کوی هر طرف ناو پی حملو تو بس مسلمان بختم ای اسکی می جوڑ شور وارد نو دی دورت تا پوسو که وی دا شور دا سره وی دا زمون چه کم مشر دی دا جنگ کماندر ان چیف جرنیل مالک ابن عوف اگه وی چه دان سر بخزی و ماشومان و بچی طول بوزو دا داری خد و دا بچو شور دی وی دا ولی دا دورت دا نبینا مشر وطا وی وی دا ولی وی دا وی چه ایرا دا خزی و بچی را سره نو من مضبوط جنگو کن تختو با نکه تختو خدا خزی بچی را نمسلمان اخلی دلی دا غیرت تا وجه نبا منگا بها دریخ کارکو او بنا تختو وی دا شی ٹک نده دا دوائی دور تا وی وی دا شی ٹک نده وی دا خزی بچی دا واپس که دا شاہ تاو لیگه که منگا گتو منتا نو بیا برا پسی دا خزی بچی مراشی که تاوان موت نو کم از کم دا دی بیزتی نخو با بچو چی مسلمان نانا خزی بچی اخلی کنن دی بیزتی نخو با بچو اغا مالک ابن عوف تا چووی که دوریت خووی که دا خزی بچی رستو که وی دا بودا دی اس بودا شوی دی دا دماغ کار نکی دا خزی بچی برا سره و جنگ بکو دی من پکانو بیشتل کی او دا دی دا غیرت تا وجه نو منکی بادری پیدا کیه که بکر بهر کیف دی ام اقتا سیوکلل غرونو که مورچه جوڑه کلی او تیرانداز غشو بیشتون کو والی پکی کینو خود دیر گن تعداد که او شل زره کسان مسلح ده تورو سر یو قابل خواه پا غرونو که خواره شو مخیم اونی ولا ده غرونو غاریم اونی ولی مسلمانان خواه پا درکی روان دی او دیلیتو که دی میانستشنو هر طرف نو پی حملو کو ترسو جدی زان سمی سمی مون با بیغمه کلی او صحابه کرامو چه یو بلتاو قتل نه دومره تعداد د مسلمان چرتم په جنگ کې نو برابر شوی لږ به و دا 12,000 کسان دي او ټول مسلح دي د چا د خولې نه پکې دا ټکې ووته لن نغلب اليوم من قلة نن ورځ که مونږ بیلات کوو د بلې وجې نه نو بېله خبره ده خو د فوج د کمی د وجې به مونږ بیلات نن نه کوو نن مونږ ډېر زیات یو نن مونږ ډېر زیات یو د تعداد د وجې نه او د شمېر د وجې نه به مونږ نه تختو بلا وجه اینو بیالا خبر دا اللہ تا دا خبر خواه نشوا جسین دے دری دے میز دا شو بس اگر پا غشو پی دا سے بارانو کا دا سے یو شان چی دے صحابہ پو ادل پدان دا دوی خدا خیال نو چی دل تارا تا فوج ناستے دی خوی چی مخ کی بچے تا مخ کی بھئی یک دم پی دا سے باران شو لگئی ار طرف نا جڑا دے شروع سی ار طرف نا پی دا غشو باران شو او صحابہ کرام روان دی و گنم دی نو پا گنو چی غشی ولی خام خا پکی لگی صحابه زخمیان شو لگیدل سخت صحابه کرام بغشو شو لگیدل او دا تیخت روم نشته یو خوام غرده بل خوام غرده او شل زر توری و پسی رووته دا شل و زر و کسان کون را کس شو پی سو که بغشو لو سو که پتور و اولی صحابه کرام منتشر شو سو که یو خوام اندوی که دستو شو نگهانی شرق را پریوت سو بل خوام اندوی سو بل خوام اندوی قرآن حکیم که اللہ فرمائی و یو محونین از اعجبتکم کسرتکم تاسو تخپل دیروال خواخ شو اعتماد با اروخ اللاوی پا ما کوئے تاسو کی بازی کسانو دروی چی لن نغلب اليوم من قلتن نن خو مون دیر زیادیو نو دا شمیر دا لگوالی دا وجی نمون زوگ نشی پڑکولی نمشی تختولی نو تاسو پا خپل دیر والی باندے فخرو کو پا بدر کی تاسو سمروے دری سو دیار لسو دا زرو مقابل آوا 313 دا زرو مقابل کی ایک بٹا تین حصہ تاسو ہے اغینم کم دو بٹا تین اغوی دی اغیر هم زیاد او تاسو سر وسته نشتا اغیر سر وسته دا خوچه تعداد سشه ندی دا ما مدد دا سر او پا غزوه خندق که در بانده سمر لس زر کسان را لل خوچه دا ما مدد دا سر او امی در نو تم بود نو تاسو دا خبری پا که بازی کسان کئی فلن تغنی عنکم کسرتکم شیئن اللہوی دی دیروالی دا تیس پیدا اونا رزول و ضاقت علیکم الارض بما رحبت وی سره دینه چې زما کړي را فراخ او په تاسو تنگ شو ثم ولیتم مدبرین منډې وکړي صحابه منتشر شو یو خابل خمنډې وای چې سو شو نبی کریم صلی الله علیه و سلم د یو سو مرګرو سره یوازې پاتې شو په یو سپینه قچره باندې نبی علیه السلام سور دی
ابو سفيان ابن حارس دا ترز وی دی اغه وخانی ولیدا قچره دی ولیدا حضرت عباس وسره دی اغه وی چې مونږه قچره راخکلا چې دا مونږ راوالو لکه نبی علیہ السلام کوم مخ کې شو ته په توره سو کونه وای او څوک په غشي ونه لګي ونه ولي په غشي ونه لګي په توره باندې ونه لګي نو مونږ زور کو چې دا رامنې کو او نبی علیہ السلام به دا زور کو چې دا صحابه مخ کې شي و چې مونږ نه پریښو دو وی قسم دی حضور پاک دا هغې قچرې نه راټوپ کړی او اواز یې وکړه انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب زه پیغمبر یم دا خبره دروغ نه ده دا رښتونې خبره ده پیغمبر تختی نه پیغمبر سره الله مدد کوي انا ابن عبد المطلب زما د نیکه نوم د عبدالمطلب نصیب زما نیکه چې ته جنګ کې نرې تختېدلې زه به څنګه وتختم او بیا اواز وکړه يا الانصار اي انصار يا اصحاب الشجره اي د حديبيه د اون لاندې بیعت والا مسلمانانو چرته لاړی دا اواز چې سین وشو او صحابه راغونه شو دې درمیان کې بعضې منافقین مو او د مکې بعضې کافران مو هغې په دې سوچ کې وو چې یاره که چې د موقع میلاو شو او په دې جنګ کې مو نبی علیه السلام باندې غزار وکړو یو کافر دی شیبه ابن عثمان ابن ابي طلحه او ما په زړه کې دا فیصله وکړه چې په بدر کې خو مسلمانانو زما پلار وجلی دی او زه به د نبی علیه السلام خوا کې تاوېدم را تاوېدم ما ویل که چې دی موقع مې ومونده او په پیغمبر ته مې غزار وکړو ځان نه خو مې ظاهر کې مسلمان ښکاره کړی وو خو دې لپاره تللی وو وی چې دا موقع پیښه شو او صحابه منتشر شو وی بس ما موقع لاندې کړه چې نبی علیه السلام خو دې وخت کې یوازې دی یو څو کسان دي بس ما پې حمله وکړه وی اتفاق ته ګوره چې حمله مې وکړه وی بېهوشه را پرېوتم پرېوتم بالکل هېڅ هم نو او سترګې مې کیلې بیرې شوې لاس او پښو مې کار پرېښو او سترګې تورې شوې را پرېوتم وی چې بیا مې ځان ولقه او هوش کې راغله ما دا مې څه وکړل وی دوباره مې بیا توره نیغه کړه وی بیا مې ورمنډه کړې چې شا طرف نه پېزه حمله وکړم او حضور پاک په توره ووهم وی بیا مې سترګې تورې شوې لاس پو مې بالکل کار پرېښود او را پرېوتم بس وی پوه شوم چې دا د الله رښتونی پیغمبر دی ټیک ټاک یم برابر یم ما خدای نه ور پرېږدي توره مې اخوا کړله غاړې ته مې واچولو ورمنډه مې کړې ما وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله او بیا خوا کې دفاع ته ودرېدم د نبی علیه السلام دفاع مې کوله بهر کیف حضور پاک مبارک دغې وخت کې شګې راواغېستې په دې لپه کې او هغه شګې یو خوا بلغونوس دی شاهت الوجوه شاهت الوجوه د دې کافرانو دا مخونه دې تور شي دا دې سپېره شي هغه شګې خدای پاک د کافرانو سترګو ته ور ورسولې او یو صحابي وی جبیر ابن مطعم رضی الله عنه یو تور صادر مې ولیدو د اسمان نه را روان دی تک تور صادر وی دا صادر چې څومره را نږدې شو نو وی تور میږي ترې راووتل هغه میږي د کافرانو په دې فوج کې وردننه شو پته نشته چې بیا هغه میږي څه شو خو دا فوج باندې داسې دا میږي ورغلل چې په دې سپېمو کې او په دې وجود کې ننوتل او دوی ځانونه ګرولو منډې والې قرآن شریف کې الله تعالی فرمایي ثم انزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين ما الله په لومبی خو مې په پیغمبر باندې اطمینان راوسته نبی علیه السلام مبارک په ځای ولاړ دی او نه تښتېده بیا د هغې نه پس په مسلمانانو مې اطمینان راوسته چې واپس مې راغونډ کړل وانزل جلودا لم تروها او داسې لښکرې مې د فرشتو رانازلې کړې چې تاسو په سترګو نه لیدلې دا فرشتې وچې راغلې او د هغې په فوج کې خدای پاک وردننه کړل وعذب الذين كفروا الله کافرانو د فرشتو په ذریعه عذاب ورکړ وذلک جزاء الكافرین الله وی د کافر جزا هم دغه ده جنګ وشو بیا ښه مضبوط صحابه راغونډ شو او دې فوج له شکست ورکړ او ټول چې څومره کافرانو د څوک یو خو تښتېدل څوک پکې مړه شو او بلا غنیمتونه ته حاصل کړل مسلمانانو او د مکې مکرمه د طائف په میانځ کې یوه علاقه د جغیرانه وته وي هغه جغیرانې ته دا ټول غنیمتونه یوړل څومره غنیمتونه یې ترې غونډ کړل چې هغه هم درته ووایم شپږ زره خو یې ته قیدیان بوتلل چې هزار او چوبیس هزار سلیری زره ته اوښان بوتلل
سلویخ زره ته گره چهلی بوتلی او شپک زره اوقیا دا یو اوقیا سلویخ دیر همه دیت سپین در یولد او دیگون دا جیعر رانی پا مقام که دا غنیمتون را جمعت دا خطول سوپ که بلشو سوپ او تخته دل یو خوابل خواه او سه دا مسلمانانو پا غنیمت کرا لی. نبی کریم صلی اللہ علیه وسلم طائف تم یولد لولی گلا خالد ابن حضرت خالد ابن ولید رضی اللہ عنہ جی فوج بوتا او گیت چاپی رضی توشو اگر قلعا کی بند در آواتا در برنی پکوشو گزارو نکن در وطوی گورا نرتوب دیتا نوی چی تاسو تا قلعا دروازی بند دیکے او پا منگم گزارو نکن تاسو سر پا منگ جنگ نکو منگ خود بکفا تکلو واپس دلو جنگ پسی خود تاسو را روان شوی نوکه غیرت ترکی راکوشی در قلعا گانو چی لاس پلاس جنگو اگر وطوی منگ سر دیا و کال سامان پروت تے منگ در قلعا دروازی نکلاو بہر کیف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یو خوب لید وی ما سر پلاس که دا پیو او پیالی دا وی او مارغ دا اسمان نراکوز شو او دی مارغ دی پیو کی تونگو والا وغا پیالی را نوارو لا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ وی رو مختو وی ابو بکر دا سی معلومی گی که دا طائف دا قلا اس نفتکی گی دی خوب دا تعبیر دی صحابو تیوی دا سی کار کو چی واپس زوو دا قلا اس پریدو دا نفتکی گی دی قلعه ما زن پس تالا کرده ده او غد غد دیوارو ندی او چه مونگ نزدی که گونو پا مونگ ده غشو ویشتل کهی نو صحابه وی خواه مونگ بدا نیفه تا کرده ده اللہ رسول و مونگ بزو وی خزه مده سار ده بیا جنگو شو صحابه لک زخمی شو بیا حضور پاک وی داسه کهو چه زی چیزو ده قلعه اس نفه تا کهی ده یاده پاکی پاتی صحابه و غدو نکو حل بیا دوباره پا دی قلافی کو کن صحابو یو چلو کن صحابو لاجیبا خود پاک یو طاقت ور کرده و یو ایمانی جذبه ور کرده و دیوی دا چل باو کن چی دی قلا تا پس طریقه وردن نکی دل پکار دی سنگ وردن نشو نو دا سرمنو یو دا غیر جور کن یو سادر جور کن دا اوخانو دا سارو دا سرمنو که مضبوط پیر و دا غیر لاندی شو وی دا سادر با پزان دا پاس دا دم یو جنگی او طریقه دا اگر نصبا خلق پتین کیزی یا پا بکتربن کیزی که دا محفوظی مو بلو لگو نو دا دمونگ پار یو بکتربن شو دا دی بدا چلو کو چی دا دیس دی لان دی بشو نمونگ با قلعه تزان ورو رسو دی با پا مونگ پا غشو بولی نمونگ با ندکو سرمن بلگی نو چی ورنیز دی شو نمونگ با قلعه کی سوریو باسو نو وردن نبشو یو ادا پروگرامو کو او یو منجنی که جوڑے کلے اگا زمانہ کی با جنگ کے پا دے کار کے دا دا ما چوکنا چی پا خواب دے خلق سرا وکا نا او یو شیئے میرے لاس توا چاو او تاولا بے اکانے بے پیوشتا دا غٹے غٹے ما چوکنے مدوی جوڑو لے دا باڑی چخصی جے ما شوبان پی زانگی پا دے نمونہ بے اے کی بے سلور پڑی تلے لیو او اگے کی بے برا سلے کے نو لیو اگا با دا تاولا او کانی بے پکی تلے لیو نو چه کلب هم دا تیزه شو دا کانی بود چست شو نو پلی بی پریخ و دا کانی بلتا پریو دا دا غیه و توفه دا من جنی خونه و لگو صحابه و چه سرمنی سین تیاره کرده مضبوطه دی دا غیه لانده شو او قلعه دا برنزده شو و سا غیه پی پا غشم غزار تیر پا کانو مکی صحابه خو محفوظ دی نا غیه سپی روسه چلو که اگوی اس پنی پا اور که گرمه کده سسپارونو اس پنی اگه پا غیه سرمنو دا پاس رو غرزو سرمن خوبی آور تا دیتنگی نی صحابہ پاک زخمیان شو خوب الا دا مسئلہ حل شوا چی صحابہ پا دی دمر تکلیف کے دنم سوئے او اس تا پا قلاکیو پاکی وردن نشو قلاکی جی دن نشو اگی سے چلو کا بس چی سنگ دن نشو پا قلاکی اگی فوراں چگے کلے اکتری میں شادت ہوئی دا مسلمانان شو بس بیا خود مسلمان مخ کی خبر خلاص تھا نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چھے کلم یو سرے جنگ میدان کے کلمہ شہادت ہوئی غد بہتا نکے حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ عنہ یو کافر سر پہ میدان جنگ کے لاس پلاس شو چھے لاس پلاس شو او دو پہ کلم غزار کھو اگر اشہدو اللہ الہ الا اللہ
واشهد ان محمدا عبده ورسوله دبي دا دياري وي او دردي ورك مليك وزور پاک تا چا الو يوسف دقس يو جنگي ادا مخي كلمة وي ادا بيعمل وسامي رو غفتا وي قتلته بعد ما قال لا اله الا الله وچ كلمة شهادت وي نو تا دا غي دا پاس او مرك وي لا رسول كان متعوذا وي دا دياري وي لده زاني انا بچكو وي هل شققت قلبه لدي ولا سير كلو تا دي الله ما يلو لنا خلي خبر دي حضرت اسامہ رضی اللہ عنہ ہوئی دیر افسوس میں اکو دیر زیاد خپوں پا دے دارنگی حضرت خالد ابن ورید ابن نبی علیہ السلام یو دل پری مسئلہ کی چیڑے لے دے چی کلمہ رہتا مخامہ خوئی رکھ بورتا نکے یو صحابی دے حضور پاک میں دپوس کی بخاری شریف کے حدیث دے میل اللہ رسولہ کہ یو کافر سر زمان جنگ را دے او زمان لاس پتو رو او دا لاس رن پریک لپا یو لاس پاتشم او بیادور پسیشم او زمان دا توری لاندے شو او دیوی چی کلمه شادت ہوئی ملیکم تا پریگی دم وی نا چی کلمه بی پریدی بی وی سیب زمان چی بی لاس پری کری وی خیر دی تا بی پریدی کلی ملکا نو بیا بدا نا خودی تا پوس کئی بیا بدا اللہ را نیسی بس اگی کلمه شادت ہوئی مسلمان شو فق علاقه فتا شو حوازن چی سمرا و سقیف خاندانون و کافرانو چی کستی منتا علاقه فتا شوی او تخت دل حضور پاک پا جی غردانا که طول غنیمتون را جمع کلل که غنیمتون را جمع شو نبی علیہ السلام تا چه اطلاع روڑا چه سیب آغا خلق خو دا حوازین و سقیب مسلمانی دی نبی علیہ السلام صحابو تا صبر کوئی مال متقسیم ہوئے لگ انتظار رکے کدا مسلمانان شو منگی پا مال سکو وقس بیو منور صدا پاس دولس روز نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم انتظار رو مالی نتقسیم ہو رانل الدوی شران اگل نو اگوی دا محسوس کا چه دا خبرات پرپیگنڈا دا او دا دروغ دا نو نبی علیہ السلام صحابہ او دا باندے مارون تقسیم کل بنا غنیمتونو او دومر زبردست حضور پاک خوڑی سخیو چالا بے سلو خان ورکول چالا پنزو چالا دو سوا چالا بلا گڑی چیلے او خصوصا دا مکی مکرمی اگا خلق چه اگا ان قریب نبی مسلمانان شبیو اگر دا مؤلفت القلوب وی داغی دا زلط تا مینے راب پیدا کولو دا پارا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اگر دیر زیاد مالون اور پر دیکھے طول ویند غلامان تقسیم شو دیکھے دا خلق را جدی سنگر آلالا نبی علیہ السلام تے ویچی دا اللہ رسولہ من خود طول قوم مسلمان شو طائف طول مسلمان او تاس قبائل طول مسلمان حنین جو سمرہ دی طول مسلمانان شو یو کس پا مونکے کافر پاتے نہ دے مونکو مسلمانان شو اس مہربانیوں کا مونکے اخبر مال واپس رکھا نبی علیہ السلام مبارک پیدا خون پر پریشان ہے کہ وچھو تاسو تخوما سدا پاسا لس پی انتظار ہوگا ما تا اطلاع رسید لیوا سدا پاسا لس روزی بھی در تا انتظار ہوگا چی تاسو براش ہے دا عرص با تاسو لدر کم اس واغا ما صحابو کی تقسیم کرد زمان دا لاس نووتا لی اس ویزا مالک نیم صحابہ کرام مالکان دی نوچے ترسو ما سرو خو ما در کول اس زمان دا لاس ہوتی دی پا صحابو میں تقسیم کردی اگر مالکان دی نوچے دا لسنگ در کم اگر کی باز کسانو دیرے ناشنا تقریرونے اکل پیدا اللہ رسول تا تا پتہ لگی چی من سوکیو تا سر چی دا کمی بین زی دی دا سوک دی پتہ دا تلگی وی نا وی دا ستا تروریانی دی خوین دی دا ترون لونا دی دی دا ماما لونا دی دی وی دا سوائے دا خدا مکیم وی دا دا بی بی حلیمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ رشتہ داران دی تا دا رضائی مور دا دا حلیمی خوین دی دی دا دا تولی خوین دی نوی خدا قوم خلقی ہو دا دا بی بی حلیمی خوین دی دی دا غی دا خور اولاد دی دا غی دا خاون خوین دی دی دا غی اولاد دی دا غی خاندان دی اللہ رسولہ نبی علیہ السلام مبارک کی دا خبر ہو رہے دے سترگو کیوں کرا دے بلکہ صحابی والا راغی ویسے پدی قیدیانو کی خویو جینے دا شیمائے نم دے اخوی جستاسو را پیغمبر خور رہے میں ویدہ ما خور دلتا سکے تا سراوالے چی گزور پاک دے مخامخ کلا ویدہ سوکے ویدہ ستا خور او مسلمان دا مسلمان لور خوری ننا ستا خپلا خوری زمان خور سنگے ویده ده بی بی حلیمی لوری ما
رضی اللہ تعالی عنہ موتا ما شوالی یو دے تیر کردی لو بیم کردی طب انو ساعت کے دے نخبسی حضور پاک وقت فرمائی دے نخبسی ناغیر اللہ سکارا کر وی موتا لو بی کولی پا ما دی چکلا گولی دی وی دستا دا غاخونو نخد دا ما پا دی لاس کی حضور پاک ومسک او جلد سترگو کیوخ کرا دی او صحابی را غون پل وی دا سکار دی ستاسو دارو لدی ان اخوانکم جاؤونا تائبین ورمخ کی دشمنو چه کلمه وی رونا شو ان اخوانکم ستاسو رونا جاؤونا منترا غلی دیو تائبین تو با بسی او زمان دا اخوا خدا چه دوی تا دا یو شی واپس کو اغیر دیو چه دو نشم واپس کو لی دیو شی دا تا واپس کو یا دا وین دی غلامان او یاد آگر چیلے مالونا دیکھ یو خواہ کے زکر چیزا ما دا لاس تاو سوتے دے کہ تاسو پا وقت را غلی ویدہ عرص میں در تبافس کول او تاسو غلطی اکلا تاسو پا مولی دا ہم لے را دا کولا مونگو مکفت اکلا تلو اپس مونگو تاسو پسی نرا تلو نو تاسو را غون شے مفتو کی پا مونگ بانے ہم لے کولا مونگو بدعوت تا ایمان در کو تاسو مونگ سر مکی جگلی ندی تیرے شوے جگلی نہیں تیرے شوئے نو منچا بانے غرض نہ لرو ایمان دعوت بم در کرو کہ قبول کرو خفا خکا نبی خبر اخلاص ہے تو منگا مولی ام لکولا شل ذر لخکر من پس را جمع پا درو کرا تکی راستے رابانی غلالو نو پر نو حضور پاک کو فرمائل یو شے در کو یا وین لی غلامات یا مال غرکے اغیب انہا نختار سبینا بے سب دا خزی بچی غلامان را کمال در تپاتے ہیں نو حضور پاک طول صحابہ را جمع کرل او صحابہ تے اعلانو کو داستا شروع ندی توبہ گار را غدی دی زمان دا خواہ دا چی دیتا دا ویل دیو دا غلامان وپس کو نو کسوب زمان دا خاطر و دا خیراتی وردکو شیستا سو دی زمان ندی کزا پا زور وپس کو نو قیامت پر زمان خودتا پوسو نکی نو کتا سو سو پخپل خواہ و پخوشے ورکوے خودے را خدا ورکے او کسو پخوشے نورکوے نورکے زبا تاسو لداغی بدل درکم اغیوی نسل اللہ رسول چستاخ وخد نمونگا بی بدل ورکو یو شن نواپس کو بلکلی ولا ورکو نو اغا طول قیدیان او وینزے غلامان اغا نبی علیہ السلام مرتازات کل وپس ورکل او اغا شیما کم جدہ حضور پاک رضاقی خوروا نبی علیہ السلام وطا او خانم ورکل گری چیرم ولا ورکلی دری غلامان ام ولا ورکل پری رخوش علی رخصت کلا دی دقی غلامان وین در سوا پس کلل چی واپس کلل مال باقی مالون چی کمو اگا پیغمبر علیہ السلام پا دقا مؤلفت القلوب تقسیم کلل دا چی کم کچا مسلمانانو دا مکے او دا سو روز مسلمانانو دیل دیر مالون ورکل دیل پار دیر ورکل کمونگ لیرا نکا چاپا کیوے پیچھے سخت راشنو بیا منگتا آواز کئی چھے انسوارو راشنے او چھے مالی نو بیا منگ لنا راکی دو مکی خلق اللہ ورکئی حضور پاک مبارک تدا خبر راو رسیدہ چھے راو رسیدہ فوراً انسوار را گنکل اعلان یو کوئی انسوار یو تمبو کی جمع شے یو خیمہ کی خوبا جو اس را اس سو کم نی صرف انسوار بھائی نمدی لی خلق توڑی را جمع کرن حضور پاک اعلانو کوئی انسوار یا ٹولویو وی در کی باری سوکشتا وی او سے بھی او کسرا کی باری شتا وی سوک دے وی او خرائے مو دے حضور پاک یادو لیکن دا نبی علیہ السلام نیا دا مدینے وا وی او خرائے را کی باری دے نور خلق پلیو وی دا ابن اخت القوم منہم وی خرائے دا قوم نی سابی گی پردینی وی انسوارو تا وی ما تا سخبر را رسید لگی تاسو سخبر کرد اگی با دروغ نوی که نمو دی کلی بیاو سه مشرانو ندی کلی او دی لکانو کلی دی بی سموی لی دی بیوائی بی دی لکانو وی چی نبی علیہ السلام دا مکی خلقو لمالونو ورکلو منگی پری خود او سم چی منگ چا سر جنگو کو دا منگ توری دا چاپو بینو سری دی اگیل ورکا منگ لیرا نکل او چی سخت شنو منگ تاوازو نکی او چی بیا مالونو شی اگیل ورکی حضور پاکو فرمائے بالکل خبر ٹکتا وی ما دا مکیر خلق و لمالون ورکل خوخ پل قوم لبی ندی ورکل آغا چالا میں ورکل چی کم دا لس و رضو دولت رضو مسلمانان دی اسلام یلکی لا پوخ ندی
یهیدم چه اسینا زمان کی مدینه تلار شم دی بیا شورو شو کی بغاوتو کی او دا مسلمانان دا لمکه کی مرنه کی بیا بغاوتو نکی مکه بیا دا کفر اڑاو نگردی بیا با مدینه نراجو حملی بکم مدینه دا مال دی دا پارا ورک چه دا دی دا زلو مینه پیدا شی او روی چه اسلام خوری خم ازب دی گوره چل سلو خان چه لور که لکه سل موتوی چه دی زمانه مالونه می دی دا پارا ورک چه پا اسلام که دی لگونده کلک شی با دی خل مال مشغول شی بی رزین یا رسول الله من خوش آلی حضور پاک و دا سفر مانه بی انسوار دا مدینه خلقو وی تاسو پا دیر نخوش آلیگه چه خلق زان سر گرد چیلی او خان کورتا بوزی او تاسو محمد و رسول الله کورتا بوزی صلی اللہ علیہ وسلم گرد چیلی ام فخیلی که پیغمبرم فخده وی دا اللہ رسولا زمان گرد چیلی او خان ندی پکار زمان تا پکاری دیتا من سر دار چی حضور پاکی و عجیبا خبر اپلا وی این سوارو عجیبا ناشنا اعلان و تکی این سوارو وی تاسو دا شریعت نا خبر اوی خود زمان پا برکت تاسو تا هدایت نصیب کن دا صدقه ندار نغیوی اللہ و رسوله امن علینا وی اللہ و رسول پا مونگ دا احسان دے بلکل منو وی تاسو یو بتر دشمنی وا اوس او خزرج دو قبیلی وی دا ہمیشہ نا پا دشمنو وی زمان پا وجہ تاسو اللہ رونا کرے دا صدقه ندار اغي وي الله رسول احسان دي بالكل منو وي بمال وي مال ده سره نو نو زما په وجه باندې خدای دې مالونه درکړي زما په وجه بیا غي وي بالکل دا الله د رسول احسان منو حضور پاک پته سوې دا سه بل دنیا یو بادشاہ وي اغي وي ته سوې ان سوال وي تاسو چې دا خبره کوي نو تاسو دا ولې نه وایې چې دا الله رسول ته مې आवाज را لګوري مونگ سر مضبوط شوئے داوری نوائے ماتا دا اللہ رسول اگو رے ستا قوم کم زینو مونگ لرالی نو مونگ دلتے کانا درکلا دا اللہ رسول اگو رے ستا مرگری مونگ لے یواز رالل دا مونگ پا وجہ مضبوط شو دارا لولی جواب کے نوائے دوائے کرنا لکہ دا حضور پاک مقصد سور دے خبرنا چیزا ما پا برکت خود پاک تاسو تا ہدایت دے اسلام درکن دشمنے دا ختم کلے رونے کلے او زمان پا برکت خدای مالدار کلے لیکن ستاسو پا برکت اللہ زمان مضبوط کلما ستاسو پا برکت باندے اللہ زمان قوم مضبوط کل ستاسو پا برکت باندے اللہ مالم یو ٹھیکانا راکلا تاسو دا میں احسان منے زم ستاسو احسان منم دیا حضور پاکی علیہ اعلانو کل لو سلکن ناس وادیا و شعبن لذهبت وادي الانصار وشعب ويك خلق پا يو خلزي او پا يو درزي زبا نور خلق سر پا لار نظم زبا دا انصار سر پا درك و پا خوال کی روانه او بيو فرمائل لولا الهجرت لكنت امرا من الانصار ويك هجرت نبه مقرر زبا مدينة کے انصارو کی پیدا بي او بيو تاوي وي انصارو نور خلق بريري يو تاسو بل کمیگه او اے انسوارو تاسو ربا خلق پل حق ندر کئی رسو بادشاہان تاسو حق تلفے بکی گی وی فسبرو تاسو با صبر کوئے فسبرو صبر کوئے تاسو با زما سر دا حوزے کاؤ سر پا غار با تاسو استقبال کو دا خبر انسوارو ہو رہے دے بیر اللہ رسول من خدا خیالو چی مکہ فتح شوئے تب اس پل کلی کی پاتے کئی گی پا مکہ کے نبی علیہ السلام میں بلکل نہ پاتے کئی گم تاسو رو رہے تاسو سر مدینہ کی مدب انسوار ایک خوشحالے شو خوشحالے نا دا سی مخونو رلاغانے اپلے بیدہ اللہ رسول نمو گری پکار دی نمو چیلے پکار دی نمو مال پکار دی نمو تو پکار دی یہ تو مصر مدینی تلاش واقعی کبل سوکوے او مکفت شوے وے مکد کم زیرے دا بیت اللہ زیرے مکد صفاو دا مروہ زیرے مکد مقام ابراہیم زیرے مکیس رخوا کے عرفات و مزدلفہ و منا دی مکہ دا پیغمبر علیہ السلام دا دی پنزوستو کالو دا زندگی علاقہ دا 40 سال دا نبوت نمخ کے و 13 سال دا نبوت نروستو دی پنزوست کالو چی وزے کے سرے تیر کی دا قومے دی کورونے دی کسی دی لیکن حضور پاک داو نکلل تاریخ پر خود تاریخ چی کم قوم کے میں لس کالا تیر کلل انسوار دا مدینے او کم قوم دا اسلام و دا دین خدمت رکو او کم قوم مسلمانانو سر قربانے ورکلے دا غیر قربانے بنے رہ واپس نبی علیہ السلام مدینہ تلا
انصارو کې اوسېد او زندگی بیا په انصارو کې تېره کړه. د جعرانی نه نبی کریم صلی الله علیه وسلم یو عمره هم کړې ده. د شپې د شپې راغې هېڅوک یې پوه نه کړل. که خلکو ته وایمه صحابو ته نو بیا خو به صحابه هم راځي عمره به کوي، نو څوک یې پوه نه کړل. او د شپې د شپې راغې مکې مکرمې ته او عمره یې وکړله، واپس جعرانی ته لاړ. اوس هم د حاجیان یا عمرې ته چې څوک لاړ شي موږ ورته وایو چې لکه یو عمره د جعرانی نه موکې د مکې مکرمې نه تقریبا 18 کیلومتر یا 20 کیلومتر دا جعرانه راځي. او یو پی دی په جعرانه کې اگر چې اوس هغه پی باندې هغوی سر بند کړی دی او اوبه ته نه استعمالوي، لیکن هغه کوی دی چې د نبی علیه السلام د معجزې په برکت په هغې کې ډېرې زیاتې اوبه پیدا شوې وې. لکه تقریبا 12000 صحابه کرام، 12000 صحابه کرام په یو کوی اوبه کم ځای ګزاره کېږي. الله د حضور پاک د معجزې له برکت نه هغې کې اوبه پیدا کړې. صحابه پسې سیراب شو، دغه په زرګونو خان پسې سیراب شو، د په زرګونو ګډې چیلې پسې سیراب شوې. ما په خپله د هغې اوبه څکلې دي. مخکې به د هغې نه اوبه جومات چې کوم د جعرانې دی د هغې سره خوا کې کوي دي، بالکل د جومات ته ښي طرف ته لارې په سغاړه دی. اوس ما څه کال تپوس وکړو نو وی چېرې هغه کوي چې دی نو هغې باندې باقاعده سر بند کړی دی، اوبه ته نه استعمالېږي. یو عمره په کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم کړی دی. نو مکه خدای فتح کړه، طائف فتح شو او طائف سره ګیر چاپېره چې څومره علاقې وې دا فتح شوې. او د فتح نه علاوه رب العالمین دا ټول مسلمانان کړل. دا هغه خلک وو چې په مکه مکرمه کې نبی علیه السلام دی له تللې طائف ته او د ایمان دعوت یې ورکړې. او دې خلکو د پیغمبر علیه السلام ډېره زیاته سپکاوی وکړو انتهایی. او بیا پسې خپل غلامان کړل او خپل بچي ورپسې کړل، وایي په کانو یې وړې. او دومره نبی کریم صلی الله علیه وسلم زخمی کړ چې دا وینې ته وجود نه روانې شوې. بی بی عائشه صدیقه ته تپوس کوي، وایي دا الله رسوله، وایي ستا باندې په زندګۍ کې سخته کومه ورځ تېره شوې ده؟ وایي عائشه، کله چې ستا د قوم نه مایوس شم او طائف ته لاړم او د طائف خلکو زما تکذیب وکړ زه ونه منلم، او بیا په لاره را روان وم او په کاڼو یې ویشتم. وی قسم دی عائشه که ماته دا پته لګېده چې زه روان د کوم طرف نه یم او ځم کوم خوا، او چغې راپسې والې لاګانې راپسې شتې. الله جبریل علیه السلام راغې ورسره فرشته وه، وی دا ملک الجبال د غرونو فرشته ده، الله را لېږلې ده. وی څه وایي؟ وی دا وایي که دې خوښې چې د طائف دا دواړه غرونه اوچت کړم او د طائف د خلکو پرې سر یې کېنو. لوی تکلیف یې درته ورسو، خو الله وایي چې تپوس دې وکړه که اجازت درکوي بالکل دا غرونه اوچت کړې. وایي څه دې خیال دی؟ حضور پاک څه وایي؟ الله اکبر، اللهم اهد قومي انهم لا يعلمون. خدای دا زما قوم دی دې ته هدایت وکړي دا نه پوهېږي. هغه دعا قبول او په هغه وخت خو الله مقاوله کړه. واحد مکه مکرمې نه بار چې کومې علاقې فتح شوې هغه علاقې دي او ټول د سلم مسلمانان شو ایمان او اسلام. نن طائف ډیر مزیدار خار دی، موسم نسبتا د مکې مکرمې مدینې منورې یخ دی، او برکات دی پکې د دنیا، میوې پکې دی، ازر خ اعلا پکې، انار د طائف د انارو په شان انار په ټوله دنیا کې چته نشته، ټوله دنیا کې نشته. داسې انار ما په زندګۍ کې چته نه دي لیدلې چې هغه دې ترشي دي پکې دي او ټول دې خواږې، مکمل خواږه انار اعلا. دا طائف مشهور انار دی. دا طائف ټماټر مکې مکرمې ته راځي د نورو په نسبت هغه زیات قیمتي وي. دا طائف انزر دومره خواږه انزر ما په زندګۍ کې چته نه دي کتلې. دا جمعات کې درته دا خبره کوم، په ژوند کې مې دومره خواږه انزر چته نه دي کتلې کوم چې د طائف انزران دي او د هغې کې مې میوې دي. ما وې دا په دې وجه چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم خپل ماشوموالي او خلپوسې هلته تېرې کړې، او دغه خلک خدای په هیله مسلمانان کړي دي. یو جومات په طائف کې مشهور مسجد عبدالله ابن عباس رضی الله عنه، لوی جومات دی، مشهور جومات دی. لکه څنګه چې پیښور کې څوک د مابت خان د جومات، مابت خان صاحب د جومات نوم اخلي ټولو خلکو ته معلوم دی. دقرنګه چې نوم اخلي مسجد عبدالله ابن عباس نو ټول خلک یې پیژني. هغې سره خوا کې مونږ خو ورنه لرلو دیوال ته ته وو، په هغې کې د شهدا او د چې په دغه طائف په غزا کې کوم کسان شهیدان شوي دي د هغې قبرونه هم دي. خو خیر قبرونه مونږ په سترګو ونه لیدل، لکه د هغې نه ګیر چاپېره یو قلا یو دیوال ته وو. بنو سعد تمل زه تلې په خپله
هغه علاقه مې وکتله چې کومه علاقه کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ماشوموالی تیر کړی دی. د بی بی حلیمه رضی الله تعالی عنها کوټې وړې وړې په ځمکه کې دننه صرف دیوالونه پشته او د پاسه ورباندې چت نشته، د ګټو دیوالونه دي. ډېره اعلا د رحمتونو ډکه علاقه هما دا محسوس کړه. یولس بجې یولس نیمې تقریبا داسې د ګرمۍ په ټیم کې چې برنه پې نور را نیزوان شي پښتانه وی لیکن هلته مونږ ګرمي محسوسه نه کړه. یخې یخې هواګانې پکې لګېدلې. رسول بازار لږ لرې جوړ شوی دی، یو ذرا مقبره هم ده پکې. هغه ځای مې ولیده چې کوم ځای پکې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په ماشوموالي کې شق صدر شوی دی، سینه مبارکه شلېدلې ده. دغه علاقې چې د برکت نه وي نو کومې علاقې به د برکت وي؟ په دغه علاقو چې د خدای رحمت نه ورېږي نو په کوم ځای به د خدای رحمت ورېږي؟ بهر کیف دا علاقې طائف او اوطاس او حنین دا الله تعالی مسلمانانو له ورکړل. نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره الله وعده کړې وه اذا جاء نصر الله والفتح، دا الله مدد به راځي، علاقې به فتح کېږي، مکه به فتح کېږي. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا، تبا دا خلق إني كدال دالي بدا الله دين ترازي. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. نشكلا على قفتشي أو خلق مسلمانان شي نبيات دا الله صد تسبيحات وايا الله فدي خوش آلينجي أو دا الله نبخنا غوارا الله توبة قبل أن كده مسلمان بعد چه اسم كلم خوش آلينا شي مسلمان زمكا والي مسلمان كور جور كي مسلمان خپل وطن ته واپس شي اسلامي طریقه دا رچې دی د الله تسبیحات دی وي. دا د خدای شکریا ده. نعمتونه خدای الله له طرف نه دي، د الله په نعمت باندې چې موږ شکریا ادا کوو. الله فرمایي لئن شکرتم لازیدنکم، که تاسو زما د نعمت شکریا ادا کړه دا نعمتونه به نور هم زیات کړم. ولئن کفرتم ان عذابی لشدید، او که تاسو زما د نعمت شکریا ادا نه کړه ناشکري مې وکړه عذاب به درکړم، عذاب مې ډېر سخت. نو دا الله تعالی په نبی علیه السلام سره چې کومې وعدې کړې وې خدای پاک هغه وعدې ټولې پوره کړلې، اول نه اخره پورې الله وعدې پوره کړلې. چېرته نبی کریم صلی الله علیه وسلم ظلم نه دی کړی، جهادونو کې ظلم نه دی کړی. تاسو به دا ټوله سلسله اورېدلې، دا څومره جهادونه چې نبی علیه السلام کړي دي او په کافران، دا ټول د کافرانو د ظلمونو له وجې ده. په خپله نبی کریم صلی الله د اقدامي جهاد هم شته، دفاعي هم شته، دواړه کړي دي. او می اقدامی کړی دی، او می دفاعی کړی دی. او هغه اقدامی جهادونه که نبی علیہ السلام کړی دی نو هغه د کافرانو د ظلمونو د وجې نه. همیشه تاسو ته ګورئ د کافرانو ته د مسلمانانو خلاف څومره سازشونه کوي. یو ملک او الزام چورلټ په مسلمان لګی، الزام په مسلمان لګی او لګیا دی په مسلمانانو ظلمونه کوي. په عربو د دوی ظلمونه شروع دي، په عجمو د ظالمانو ظلمونه شروع دي. زموږ قرآن د ظالمانو په لټرینونو کې وغورځو، زموږ د پیغمبر خاکې دې ظالمانو جوړې کړې، د پیغمبر د محترمې بی بی خاکې دوی جوړې کړې، د پیغمبر مور د دوی نه محفوظه نه شوه. نو خو عیسی علیه السلام د دې پیغمبر دی، دوی ورته خدای او د خدای زوی وایي، مونږ هم ورته جلیل القدر پیغمبر وایي او په عزت او په احترام یې نوم اخلو، ځکه د خدای پیغمبر دی. د عیسایانو د مخه نه د خدای پیغمبر دی. عزیر علیه السلام ته دوی د خدای زوی وایي، یهودیان مونږ وایو نه د خدای پیغمبر دی. د یهودو د مخه نه دا قرآن نمخا من عزير عليه السلام عزت كو. نبي كريم صلى الله عليه وسلم فقبل فرمائي والأنبياء كلهم إخوة لعلات ولا پیغمبران طول بلار شريك رونا دي أبهم واحد بلار دبي يودي وهم شتا بين دي جدا دي وي. بلار يودا مانا في عقيدة وعقائد دا طول پیغمبران يودي لكي فرق نشتا هم بين دي جدا دا مانا في فرعي مسائل دا غي من جدا طريقة ودا من جدا دا دا غی روجی بل شان وی دمون بل شان دی، دا غی زکات په بل طریقه او زمون په بل طریقه دی. نو فرعی مسائل دا یو بل نه جدا، لیکن دین دا ټولو یو دی، عقیده دا ټولو یو دی. یو وخت کې د حضور پاک په مخ کې د نبی علیہ السلام په مخ کې د یو یهودی او دا یو مسلمان د صحابی جګړه شوه. هغه یهودی وی ولما دی په هغه ذات قسمی چې موسی علیہ السلام دی په ټول مخلوق غوروالی ورکړی دی، موسی علیہ السلام له پټول مخلوق غوړوالي ورکړی دی. دی مسلمان له غوسه ورله وی پټول مخلوق موسی علیہ السلام غوړ دی او وی بیا خو بزم په پیغمبر هم غوړی. نو ځاسي اوچت کا يهودي او سپېړه وو. يهودي راغی نبی علیہ السلام ته شکایت وکړ، بخاری شریف کې حدیث دی، وی سبا غفلان کی مسلمان اوالم راوی غوښته وی ونه دی
ویسیب دا دوی چی موسیٰ علیہ السلام لپا طول مخلوق فضیلت تے نو ما بیچ طول مخلوق کی خدا اللہ دا مون پیغمبرم شو کر یا خدا مون پا پیغمبرم دا دل فضیلت تے نو ما لگو سر علیہ السلام پیغمی ہوئی حضور پاک سو فرمائے وی گوری پا پیغمبرانو کی ما لوی می صاحب ہوئے اگر چی دے ورفع بعضهم فوق بعض درجات قرآن وی بعضی پیغمبران دا بعضونا غوره دی لیکن خپل عجزی دا بیان کلا چی مار با دا پیغم نور پیغمبرانو نبا موچت نی صاحبه وی اوی موسیٰ علیہ السلام بانده تعالی ولی غصره دا صحابی تا وی وی دا قیامت پرز با طول مخلوق بے ہوش پریوزی زبان پک بے ہوش ایما نو چی دکل پا ہوش کراشم نو موسیٰ علیہ السلام با دا اللہ دا عرش خپنی ولی نو پترات نشتا چی دا مانا مخ کی ہوش کرا غلی لی او که دا کوهی تور که دی بیهوش شوی و دا اغیب پا وجه اللہ دا دی بیهوشه نا مستصدا گدل تی بیهوشی را نوستا دونو فضیلت تا موسیٰ علیہ السلام دی نو ما نبا موسیٰ علیہ السلام نبا ما غوره نجوڑا وی اگر تی غوره دی لیکن دی اخپل عجزی دا نو من دا اخپل پیغمبر دا اصول خوری دی دا رول پیغمبرانو بیزد کوی دا خدای مقرب پیغمبران دی من دا رول عزت کو لیکن دا دالیمان دا من دا پیغمبر بیزدی کوی دا پیغمبر دا بیبی بیزتی کئی دا آغا دا مور بیزتی کئی دا آغا دا قری بیزتی کئی او لگیا دی مسلمانانو پسی پا مختلف و طریقو دا مسلمان ختمول و مسلمان زلیل کول دا جاسوسی و دا کسی پیسی شروع کردی اسلام چه سمرا دا امن دین دی قسم دی کدوم را امن پا بل دین کستا خودم دا دی خلق و دا نظری خلق را غلی دی او اسلام بدنامول غواری نور اسم دیشتا او مسلمانان یو دی بل دی جنگول غواری دا افغانستان تا گورا عراق تا گورا دا زمون پر اخپل وطن که دا درونم لو تاو گورا پاکستان نرا صدم تیره یو پا پاکستان هم لیم کئی دا ولی وجه سدا وجه سرپ او سرپ دو وجه دی یو دا دوی دا اسلام سر دشمنی او بل زمون دا مسلمان پا خپل میانس که بی اتفاقی مسلمان پا خپل میانس که بی اتفاق دی دا مسلمان پا خپل رب اغس یقین نشتا کم چه پکار دی پا عرب دی و که عجم دی چوک دا یو کافر سر پتا لکه پرادری و سوک بل سر پرادری اللہ دا مسلمان اتفاق پیدا کی خود پاک دا اتحاد پیدا کی او جو سمع مسلمانان دا کافروں پا ظلمونو کے گیر دی اللہ دا اغا مسلمانان دا کافروں دا مظالمونو محفوظ ساتی اسیران دا مسلمانانو پا دے گوانتانا مانبو کے دا ظالمانو سر کم قید دی خود دا اخلاص کی او خود دا طول مسلمانانو اتفاق نصیب کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چی دا کم دین او دا کم دا اسلام دا پارا کم قربانے کردی دی خود پاک دا اسلام مضبوط کی اللہ دے پڑول دنیا باندے خور کی اللہ دے من پا وطن و پڑول اسلامی و مالکو کی دا قرآن و دا سنت نظام را ونی خدا پاکی دا مسلمانانو حفاظت کی سوک مریضان دی اللہ تولا شفا ور کی کسوک قرضداران دی خدا قرضون اخلاص کی سوک و پریشانو ٹنشنون کی مبتلا دی اللہ کا پریشانی ٹنشنون اور بخوشحالو بدل کی دچا پا کور کی بیماران دی تولا شفا ور کی سوک بے روزگار دی خدا تولا دا حلال و روزگار ور کی کسوک ملازمت نشتا خدا تولا خزینہ کی خپوستونہ و نوکرے ور کی دچا مال کی برکت نیست تو مال کی برکت پیدا کی دچا یو بل سره روانی دشمنی طرف گنی پر اوی بدل کی زموږ د دې ملک او د دې وطن حفاظت وکي په دې ملک مو د قران او د سنت نظام را وړي د دین حفاظت مو کی خدای ته زموږ ناراضی شي د حضور پاک په نقش قدم هم روان کی دا غینه مبارک لا د حوض کوثر وبم نصیب کی مونږ ټول د بیت الله حج لا بوت دی کی د مدینه منوره د نبی اسلام د روزه سلام لم بوت دی کی او کور کې د درانو په سرونو د حیو د پرلی صدر واچي چې څومره بې اولاده دي خدای نارینه اولاد ولا ورکې د ښځې د خاوندانو که د چا مینځ کې روانې دي ته ولا په روغو بدلې کې او ته مخیر وکړې په خولې دا کلمه نصیب کې لا اله الا الله محمد رسول الله.